نه دا خو وړې خبرې دي پنځه شپږ دوستان دي لوپران نن سنګاپور ته ځو ملیشیا ته ځو نن دوبۍ ته ځو نن لندن ته امریکې ته ځو دا پیسې هغوی د ټیکټ هغوی بوتل د هغوی خرچ د هغوی هلته کې هغه مزې چرچې هغوی له ګفټونه اخیستل په دې ټولې پیسې ته به برباد کړ مولانا صاحب په تب غرق شو ما وی وته ایمه چې ما سره سلی دا یو کور دی دا یو دی مور ده یو زیب نور سوک مرس خود دوله کرل وی دا خلا دی خرسا که همال پیسی را که دانه وی که دا مور می خرسا که خلا دی خرسا که وی بگه هم را بنده زکر دی خدای بچ کرنه نما تی مولانا سیب سرپ یا وی لاجی را سر دید ولی نشتا ادا چه مره کم اوی دا سه چلی دا مرگ رازی که سوک بطی خبرم نشی دا خدا بمیم می خبر نشی خو لاس می نور دی بچه می ده سوک هم سه چل لاتا و خواه نما داکتر سیب خواه پکی گما تازو خلکو لپریشن کوي هغه وخت لري خوک کې خدا هغه د فیرې د پاره مې زم دته یو پریشن کو پاپا کې ګم مې نقصان ټول ستاره تا به د خپل بچی ته چته مون نه خولې دی به چې ته علما مجلس ته نه راستې دی به چې ته نه کانو سره نه کېونې تا به خپل چې ته سر مانځل نه راغلی مولا سره بنې ناستو نو تا به بچی نه راستې او دغه هغه شی اوس کا دغه مزه اوسه لنو وی مان دې کړي مون نو په بچی به مې سمونس کا دا ته ټیک وی ما دا خو ګوره که تا دې چې ته مدرسې ته بوتلې وې علماو سره کېنو نیکانو سره تسبیح دې لاس کې ورکړې وې ته مانځله تلې سار دې دې بوته ماسخوتن تلې دې دې بوته او یو درې ورځې د خدای په لار کې دې پېله ګولې یو سې روزه یو سې روزه یو درې ورځې د خدای لار کې پېله لګاو یو سې روزه ته ګوره تماشه کوو چې سمېږي کړه سمېږي پوډریان پې مونږ سم کړل بی دینه پې مونږ دیندار کړل بربند پې مونږ نیکانو صالحان کړل بی ګیرو پې مونږ ګیري والا کړل ترا میدان ته شی او درې ورځې بده ویلا ګور زیات نه بچی خیر دې سیل د پار لار چا خو یو درې ورځې ولګوا ته بیا لمدت ته ګوره نو تا خپل چې ته بشه بي جمعې لنه تلې نو زوی باندې بس سې روزه ولګې غلطي ټول استاد ما ته بالکل مولانا صاحب زمنم زما غلطي ده اوس وسره سوکم ما یو زدا سے کار دی رسول الله مبارک فرمایي کې د ماشوم مثال د کلاله خټه دی دین چیلم هم جوړیږي منګیم جوړیږي جام هم ته جوړیږي هر شی ته جوړیږي او ته جوړ کا بیا اروان کا بل ته جوړ کا بیا اروان کا بل ته جوړ کا خو چې کله دا په اور پخښو دنه بیا بل شی نه جوړیږي مې ستا دا بچو په اور پخښه وې دي دې سه علاج نشته استاد نصیحت په هغه اثر نه کوي ها مهنت پیو کا یو شی پکې دې اوس یو مهنت پیو کا چې بچی رازا هر څه پیسې در کوم دولت در کوم زور دې کړل کونه کرونه دې ور کړو بچی او 50000 نور در کوم خو بیګاله ما سره چې به جمعې ته لرشه دا یو کارو کته ځه زما مدرسې ته راول ستا په پیښور کې یو ځای بل دی د دنیا نیکان بزرګان دي لږ تسبیح لاس کې ورکه بچې در کوم پیسې خو لږ دی طرف ته راشه وی وجنې مې مونځ ورزی نه نو کم کوي بودو نقصان د چا شو د مونږ ستاسو شو مال ګټه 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 سب په کې دغه ګن بچو ته دی پاتې دی بیا مونږ لراشي چې بچې دی نیک او صالح ای وی بابا ته مې دوا وکا بابا ته مې دوا وکا قسم په خدای جمعات کې ناشته دا سه بچی مال راغلی دی می مولانا صاحب پلار می مونږ نکي دوا کو چې خدای مونږ گزار کی پلار می ټولو سندرې وری دوا کو چې خدای پاک زما پلار سم کی او دا سه مراغلی دی مولوی صاحب دوا کو پلار می نه جوړه دی زم خدای دی جوړ کی نه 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 چې خدای په خپل پزل وکي با الفاظ دیگر می دا سه وای چې بس خدای دی مړ کینو جوړواله نه کوله بیا خپل چشم دید د تبله و زما یو دوست ډاکټر دی ایم بی بی ایس ډاکټر دی علم یو که علم عالم شو الحمدلله نو ما ته وی چې نو میم ځکه نه علم خلک به پیژني دا زما دا بیانونه دنیا ته رسی ما هغه وی چې زمونږ په ګاونډ کې یو بڑا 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 بابا و چې مونږ به دا هغه نه سپیمو لراغلی و سپیمو لا جمعات ته چې به راغی طالب پسې کنزل ملا پس کنزل مدرسے پس سپکے گڑی وڑی چی خدای دے بابا سر مونگ سو کدل خو مونگ ڈوڑای نگوارو وزیپت نگوارو دو خو مونگ پا مخا غشتی ہو دا تاسو سکاوی دا زلی خبری دا دی پا دے چی تا کالج تزاو سکول تلار چاو بچیم تباک لارو خلکو تا بے ودا حپس پی سلا کینک بختا سکول کے داخل کا کالج کے داخل کا چی سا شیط جوڑ شی دا تی سا جوڑ ہے ملکو تا دا سا کاری لکا چی بسڑو اس شیط ڈوڑای بدا کم دینے مای که زمونږ د ډوډۍ نه خبر شوې توبه به وباسه مونږ د ډوډۍ د لاسه نه جوړوي دا مو وایي چې ډوډۍ به د کم ځای نه وي که ملا مې کو که حافظ مې که ډوډۍ به د کم ځای نه وي وای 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 خدایا ما ته یو ځل ډاکټر صاحب وایي وي دا ګولۍ په ناره خورې مې ډاکټر صاحب دا ناره په کیسه ته وایي
وی ناره نه پیژنه مه نه ناره څه ته وایي وی لکه چې سړی اوږي مه والله که په اوږي پیښو نو تاسو سار وخت چې پاسې دغې ته ناره وایي مه دونه م خوړلی چې ساره مه ګرمي کو ډوډۍ خو ټوله ده نه مونږ خوړ تاسو څوک خوړ تش لاون او کچالان او تور بیټنګن ما ته پته ده شیخ ټول مولانا بهر الله صاحب ده نو اس پہ کلا بل آواز روتے دے اس بل وہی سوئی اس پہ بچے دو ہی اچھے بچے دو ہی اچھے خادم سے وہ دائیو لوے پروپیگنڈا دا دو بچی روڑے جون دا سان دائیو بین الاقوام انٹرنیشنل نارا دا بر کنٹرول بچی کنٹرول کے او وجہ سوئی وی دا سبب ڈوڑے دا کم دے نہیں رزق بدا کم دے نہیں الکه تاسو نه ټول نن تپوس کوم روزي دا چا لاس کې ده دا سې نه کنه مضبوط آواز غواړم روزي دا الله لاس کې زه بسې مو د روزي به مې سي ډوړی خو خدای سره څومره چې الله مخلوق پیدا کوي اقس ولا خدای رزق پیدا کوي او زه نه ویم د دواړو جهانو مبارک سردار فرمایي وی چې ماشوم د مور ګیډه کې د دنیا ته لا تشریف نه دی راوړی نو فرشته الله نه تپوس کې الله عمر سونه لیکم کله به مري مر رزق و روزی ولا سونه لیکم اے دا خدای بنده تلا پا دنیا کی قدم نده خطا او دا مور پا گیره کی پروته او رب دلا دا روزه انتظام دا مخی نکلی ده روزی روزی و دوڑه و دوڑه و دوڑه اسی یو خبر کهو پا دی موجوده حالات و خبر کهو که مخلوق زیاد شنو رزق زیاد شو کنه کم و رزق زیادو که زیاد شو اس رزق زیاد چرگوٹه پارامیان چنو دا پارامیان زو تارامیان ویم دا پارامیان چرگوٹی چنو نو چه ملما برا آگی رشتی ہوایا نو چرگوٹی پسی بخلق کسا پا کسا کردے دل کرنا او دا ما بخد ملما را آگلے دے یو چرگوٹی خرسوے نشتا را کرنا بلکہ خرسوے نشتا بلکہ او پلانتی کرشتا نو آگی پسی برورا ماشومان پا مندو ترو مونگ پلا مندے بوالے آگا بکل دا کوٹی نیو طرف چا ٹوپو کل بل ٹولا محلا با خبر شوا کہ دا پلانتی گلدین کا کام ملما را دے محلہ بٹولا خبر شو چرگوٹی بے بیا رو نیوا بے اوڑا پسو خر سے پا دو روپے نانا ایرہ پا روپے پا یوانی میں جوڑا بکی دا پاگی بم گینٹا ہو لگی چرگوٹی بے بیا برابر کو بیا بے اس استاد جلیو سا چی دا اس علال کی علالو رو پا چل سوک نہ پوئی دا سای بچی استاد لبیا رو استاد بم پیار تکلے ہو مٹے بے ہوا لے تبیو گنی سانڈا علالی اگر بخ پیر دیکھ او اے اے مشراب انتا پتر آواز بے پکی بیلو کو پی خبری مکی بیات سانو زی ہوئی اس وقت اللہ صلاح علی چاہ پکی پا خبرو کی سارو کاورتا نا گی او غسان خبر ہے سالی بمری وطر لگی او سا خبری کوانو ثابت نو زی اگر بخ پیر دیکھ لیو بسم اللہ اللہ اکبر او چالا بے کل دا سی تاولو کل اصل کی آگی خوار با پکی مرے وا دا مرے بے استاجی لرا لے گل ولی جمعی پرو تقریر کئی ندلت پیپ مضبوط پکار گئی اس کے خدا مخلوق زیاد کر رشتے ہوا ہے اس چائے اس سارا چرگان ملاوی گی کہ نہ ملاوی گی پا قویدن کے او پا وعدہ کے دا چرگان و زیم چے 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 دو مرد پا بلشے زیاد نہیں لگا سو منہ چے چرگان خدا زیاد کر رشتے او دام دا چے پارا می کہ کورانی چرگان غوالی نو میں انشاءاللہ پیسہ با لگا اخلی خو ملاوی گی با سبزوتا دے گورا فخواہ بچہ دا سیزن کے سبزی ملاوی دلا اس پار سیزن کے ار سبزی در تا ملاوی گی او کبان من بچه دی جندی تا ہوئے تو سار نما خام پور یو کپ پاو کبان بمونی ول اب ان طول للا شوڑا کو اس چی پروردگار مخلوق زیاد کا نو پا کسو کے گردی خدای مو بخا تازہ مایانا کوئی کہنا وئی او کڑی دی سونا لگی دی لی دی مخلوق پیدا نہ دی رزق چا مقرر کر دی وائی چاو سر وائی وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها یو تک والا شے پا مخدز مکا چے گردی رودی پا اللہ دا اللہ وی پا ما دا وی إلا نپا بلچا ندا اللہ وی پا ما دا إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين رودی رسان زیم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر روزی اللہ وی زور کم بل سکنا ورکے امونگی بچی دو ہی اچھے بچی دو ما تے یو سلی خبر کولا پا بلوچستان کے نمو شاگردان دی یو سلی پا بلوچستان کے دری خدی دی او یو سلورا مکوم ما
مولانا صاحب سلور مکم یا لکه ولی وی تا لسکا لمخ که تقریر کرده و پا آغی میمال شروع کرده خیر وی دو خومی وی خو یو می بلا اکلا بچی دی سمره دی وی 36 بچی می دی می دیتا دا نر بچی دا قوام متحده لبوزه دا بوزه او دا دوڑای سی انتظام دوی قسم پا خدای کسا مشکلات تی صرف یو مشکلات را دی چی نمونو کرا نغلطی را دی دا یو مشکلات تی نمونو که کلا و تفاطمه ویم آغاوی ندخو بچه بابا عیشه ما آغا بل آوازر که محمد آغاوی ندخو محمد دیم از اخو ابو بکره دقا نمونو که او خن و جوان تکلا دی اسم تکلا دی عمر سونه دی پتا دتشتا اسم 47 سال عمر دی می دا خواله که تکلا شا وطا سلوره ما مو که او زخپلو طالبانو تویم کن دا خبر تاسو تخکاره کوم زه ټولو طالبانو ته وایم زه د دې کافر او متحده مقابله چې تاسو نه کې څوک بکی ار طالب خو مضبوط ک مجرنده و طواله نو خبرې ته بچی راوړی فډیر ولی د مولا بچی به ټول طالبان او حافظان وي د پیغمبر امت بډیر شي رسول الله مبارک فرمایي طواله دو بچی راوړی ځان نه ویم د پیغمبر مبارک حدیث ته ویم وتناسلوا نسل زیاد کې فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة قيامة پر از استاسو پر زیر زپن اور متونو فخر کو تزوجوا ودونو کے وتا تتو الودود الولود اغا جنہ پر نکاح والا چے خاون سر مینم کئی بچیم ډیر رونی نو بچی زیات نو کلمی زیات شوی بچی زیات امت زیات شو بچی زیات دین زیات شو او جی مسلمان بچی دیوی بچی دو ہی اچھی اور زی مسلمان بچی جتنے زیادہ اتنے اچھی روزی بسوک ورکی دا مو آئے چھ دا مولیان دی کمولا میں کھو کافیز میں کن روڑے بسوک ورکی قسم پا خدای منگ دا روڑے رسے کن یو یو زی کہ مودا مخ کتلم یو جماعت کے بیان میں ہو نو اتفاق دو دا منگا دا رور دے محبت شاہ جی سیب دادی طرف تم چیزم دا چرگانو دکانو ندی او اگا جماعت ہم دا سی جزا ورطلم یو خم دا چرگان دکانو نا بل خم دا چرگان دکانو نا نو چې ورلم دا خبر په کې وکړه مې اوس چې راتلم د چرګانو ما ته خیر خیر کړی چې هغه بیا راغی ولې خو موږ راشو بد بیا خپل علی او په دې خلکو خوري کړ رونو روزي خدای ورکړي بچی راولې مدرسو کې داخل حفظ پې وکې عالمان کې بچی تقوا دار کې بچی ګن م پرې دې نو ما ته مولانا صاحب وای چې هغه سړی به کنزل کول کنزل بیا ځل چې د مدرسې نه وروتم دې بار ولاړ دی وجود یې سره پی دې خان بابا میں خان بابا سے چل دی وی بچے نہ جوڑے میں ٹیکسی را لونی سے چھ مائے لاری تو رسے حالانکہ اجرا کے درے سلور گڑ گڑ گاڑی ولا وی ٹیکسی مو لونی و دے مو کے نو وی سورہ دے پاس چور لو بابا راغلی اجرا کے کٹ کے پروتو ما تے بابا سنگا وی نمونیا میں دے بچے لاڑ متا سورے خدے خوشحال کی ہسپتال تو رسے وی میگی پہ دا پاسا کر دے دل ڈاکٹر صاحب یا مولانا صاحب ڈاکٹر صاحب وی میگی کر دے دل وی سپے مولا کلا مرحم پٹے مت اوکڑے او خپو تا مت کٹوری کے خودل او پائے کی مبو اچوری چ میگی ورتن ورخی من بورتو مرحم پٹے بم کول سپئی بم والا کولا دارو درمل بم کول او ارس برابر برابر کول وی ما تی اوزل تپوسو کہ چی خان بابا موٹر خوبے نو ڈرائیور نو کس چلو چے تابلو پر ٹیکسی کے لاڑے اے بچے دا ٹولے موٹر زمانی زے وقت کی انجینئروں او پ سعودی کی انجینئروں ما او ما پلکونو پیسے گٹلی اگا زمانے کے ڈالر گٹلی زما پر یالونو کے پلکونو کے تنخواہ او دے بچوں نے سوک پہ یونیو کے نوکران دی سوک وائی متحدہ کی سوک ڈاکٹران دی ان گین نے ملوی دی وی زما پہ کنن قسمت دو منری سے چھ ما پہ دا گاڑی کے سوک اسپتال تبو دی منگ با خدمت کاو وی یو ظلم ہوتوی چھ بابا جی پڑھ دے سار مان دے وی یو ارمان با پڑھو لما اس شے دے ٹول عمر میں مولیانو طالبانو مدرسو پسے کنزل کردی دی بد بیویلی دی پڑھا با دار مان علم چھ ارمان چھ یو بچے میں حافظ یا عالم جوڑ کردے ویسا خبہ وان زما ټول بچی لگیا یی دخذو غیګونو کې پراتری زما غم نشته وې مړ شو غریب چې مړ شو بیا مونږ ولا کفن وک مونږ اغلا جامع برابر کړی د کفن مونږ ولا قبر کو کنهستو پوره انتظامات ولا وکړل جنازم پہ وکړه او زامن یې سړي چې کم نزدې وغه اسلام آباد لاهور کې را لاله چې کم لري وې خخه کې مونږ نه یوزګار او پدرې مرز باندې بیا خیراتو شو او بوفی سسٹم او صاحب ٹنگ ٹنگ او با گورنر راز او وزیر اعلی راز او د دنیا خالق دی او تبه گنی پلار وعده دی نه قبر کې پروت دی تبه گنی دا وعده دی او بس خبر اخلاص شو زموږ یو مولانا صاحب دا خبر کوله مولانا صاحب دا یو ټکی ویم نو بس کوم نو هغه وې زه په مدرسه کې ناستو ما او یو سړی راغی غسړی نوم درته نه لمم مشه ته دوی سه خلک به پیژنې لوی سړی دی نن په پاکستان کې لوی سړی دی وی چابی و سرد و دا سی تاوی
بعض انسان چې دا موټر موټر چته موټرګي واخلي یاد ازغی کنه نو دا دی او شو ویته په دې ګوته کې چابی غشي ورکړو تا وایې په چې څنګه مدرسې ته راغی هم ورپاسې د سړی خو موږ پیژند او دا سه په شوق جوش کې دی چې یہاں وو ہے یہاں وو ہے دلتا غشتا خدای وو کا کیا معنی یہاں وو ہے غشتا موږ چې وو کا کیا معنی جو وو کرتا ہے وہ ہے جو وہ کرتا ہے اغشتا چاہے اغا کہے خدای اغا کی سمان دست سو کیا دے وہ میرا والد صاحب فوت ہو چکا ہے وہ آدمی جو اس کو پیک کر رہے غسل والے کر دو میں دام نہ ہوئی کہ اس کو غسل دے دے غسل ور کی او خخی کی میرے والد صاحب کو پیک کر رہے پیک تب یہ گنداز مٹھے ہو ڈبے دے او پیک کئی ہے او انغاڑی ہو چاہتا چالے پا گفت کے لیے گی میں بابا دی مونگ پہ جاندے سبارو کا تبیہ پیک کے ادھر نبور چی چاہ گا چل وہ سر دلو کی چی پتے ہو لگے وہی بس خوب پیشو ما یعنی دون غریب تا پتہ نہ لگی چی غسل کفن اگوے گنی دوم دا گا شے دے چی او شے با پیک کئی دا بے انغالیو کسی چل وہ خبر غریب تا پتہ نہ ہو میں چی ہاں ہے ہمارے ساتھ نظام ہے وہی زم وہ سر لارم سلو پینزے طالبان علماء وہ سر لارم وہی جی سنگ ورلو پلار تا ملو کا تلے دیو لرے والار دے نو پلار رو را ساتے ہو تیرا یو خپ مشرق کے دو بلف مغرب کے دو لاسون خوار وار پراتر ہو دا خلے اسمان تا نیغا کڑے دو دونار تا بیارتا دا ٹول گڑ وٹ پروت تے پورا مکمل دا سے گڑ وٹ پروت تے لکا چے چے یو کٹ تے مات کو دا بازوگان او خپ خوار وار پراتی خدای دی بلا سر بسکو دا خواقی اس پہ کول گواڑے دل خود تبر پکار دے او خم مضبوط سٹاکی پکار دے اس پہ کول گواڑے خدای دا سر سوکو یا خیرہ کم دا چلو کو چے اورم و تبل کر گرم ہم کا کپڑے گرمے اوبا گرمے او سریر مندامون را نیخ کرن کفن ہم کا املام باو صندوق کے مواچھو قبرم ولو کنو جنازم پہ اکلا اور ام سپار وی دو واپس مدرسی ترا وستو نوی منگ تاوی چی آپ کا کیا بنتا ہے وہ کیا بنتا ہے خدا ہے وہ سمانا وی منگو پیشو نہیں وہ آپ کا فیس کتنا بنتا ہے اے منگ تاوی چی ان اجری الا علی اللہ زمان اجر پتا نہ دی پچا دی پا اللہ زمانونو دا بچی دا علماء پا جماعتونو کی پا مدری او سکیم چا پرے نخو دلنو لگیا دی خپل اخری او ستا تا دین خی میرا بانیو کی خپل بچی راولے مدرسو کے داخل کے عالمانے کے حافظانے کے قسم پا خود دنیا کے بریم دا بچے پکارے گی اخیرات کی بم پکارے گی مولانا ظہور الحق سے دامت برکاتو ہم زمان دا تنگی پا علماء کے الحمدللہ مشر عالمانو کے دے الحمدللہ والد صاحب دے کلی لوی خدمت کرے دے الحمدللہ جماعت تو گورے سمرا رکوٹ جماعت منگ دے پخوان الحمدللہ کہ بابا جی دے زمانے نہ براتو جماعت تو گورا برا چاہتا گورا برا گورا دے خدای پاکستان دے دے اخلاص دے اخلاص چی بندکی رب العالمین و سر مدد کئی دے رونہ دی توفیل جان صاحب دی اغیم لگیا دی و سر خدمت کئی بس اخیرہ کی یو خبر دے تکوما ادا چی پا 17 فروری باندی سبانا بلورز پا مردان کی ملی ان مارچ تے سبا 10 بجے بشروع کی گی شوگر مل بائی پاس باندے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس پسل سلکے ملین مارک ڈیلوے مارکتے نو تاسو پخ پلہ ہم او جسم رس تاسو دوستان مرگری وی ٹول پاگی کے انشاءاللہ پشوق پشرکت کوے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس تخاتے رخا اللہ پاکتے دا غم پہ خیر اختتام تاو رسی دام دعا کہو چھے اللہ زمان دا رسول اللہ مبارک دا ناموس حفاظتو کی کم خلق کی دا منگ دا پیغمبر ناموس پورے لو بٹوکے کی اللہ دے خوار و زلیل کی دا مدرسہ دی رب العالمین کامیاب کی اللہ دے ترقی و لور کی او دا بچی 45 بچی دی اللہ دے نیکمل و صالحان دیندار الوی کی مدرسہ دے اللہ کامیاب اللہ دے ناموس کو اللہ دے ناموس کو اللہ خوشا لکا دا مجلس نظموزہ وقت میں خراب ہوئے کم ما شمان جو ختمون کردی دی حضرت شیخ صلی مبارک با دا ہوئی پسر ماندی دست شفقت ایک دی روپی دا حفظ ما شمانو کین ہے اللہ خوشا لگا مجلس میں روزا بکن حرام ہے کین ہے تاسو کین ہے خیر مہدہ بنا دا کین ہے مہی معشوم دحفظ حافظ محمد معاذ بن محمد عارف فاتحی لکھنی
حافظ عمر وسیم بن وسیم جان فاتح الوحلا دریم معشوم حافظ احسن علی ولد احمد علی انار باغ تنگی بل معشوم حافظ فیضان ولد احمد سیار پهلوان خیل تنگی حافظ شیرشاہ ولد فاروق سیار محلہ صاحبزادگان ناظری کی چکم معشومان ختمون کردی رومنی معشوم فرزند ارجمند مولانا ظهور الحق محمد احمد بل معشوم محمد حذیفہ بن محمد گانزیب فاتحی محمد حاشم بن ضیاء الرحمن فاتحی محمد یحیٰ محمد یحیٰ بن محمد جاوید فاتحی سیف اللہ بن حافظ محمد سلیمان فاتحی اسد اللہ بن حافظ محمد سلیمان فاتحی محمد عباس بن ماسٹر محمد ریاض فاتحی محمد سہیل بن یوسف جان فاتحی محمد کاشف جان مالک فاتحی محمد سدیس توحید گل فاتحی سمیر خان شمشاد علی فاتحی محمد اسد بن محمد داؤد جان پہلوان خیل محمد فہد بن محمد داؤد جان پہلوان خیل محمد یوسف اختر گل پہلوان خیل محمد حزب بن ماسٹر نوروز خان محلہ پہلوان خیل محمد مروان بن محمد اسلام عثمانی خیل عبداللہ بن اسد جان عثمانی خیل عبدالرحمن ولد حامد جان عثمانی خیل حمداللہ رحمان گل ابراہیم خیل عبدالمقتدر ولد حاجی فضل امین ابراہیم خیل منیب احمد ولد جمیل احمد محلہ اللہ میاگان احد اللہ بن رضوان اللہ مرحوم محلہ باچیان مصطفی کمال اعظم خان محلہ باچیان معاویہ بن مجیب الرحمن شہاب الدین بن اصل خان امین الحق بن ماسٹر اکرام الحق محمد حارث بن محمد اعجاز لابازی ما شمانی دی چکمی دوی ختمو نکڑی دی ہاوی دبا پکور کی داوی اسناد حوالکی گی لباب بنت مولانا ظهور الحق رملہ بنت اکرام الحق نمرہ بنت نور اللہ ایمان بنت جہانزیب عائشہ بنت توحید گل سہیمہ بنت بہاءالحق مرحوم عریبہ گل بنت واوا گل سادیہ بنت نبید اللہ میمونہ بنت نبید اللہ کم و معشومانو چپا امتحان کے خود کارکردگی ادا کر لیتا کین ہے اللہ خوشحال ہے کہ بخبل خبل زیبا دیکھین ہے شعبہی بس کسی چاہ کار کرنے لیے ادا کر لیا دقاری نصیر اللہ سے اقتلاس اول پوزیشن امشت دے حافظ محمد معاذ بن محمد عارف فاتحی
Dwayne position, Hafiz Omar Wasim, when Wasim Jan Fatih Khail. Dream position, Sanawala bin Pahin Nakhan, Bajawad Agency. Hello. Yaminan Dadi Ustaz Tahun, Dadi Padiyafakar Karnage Bandi Yau Inam Pakati, Oda Hami Intizamam, Molana Zahurul Hafsib, Namarguru Pamashwari Sarakuridi, Chikari Nasrullah Sib, Dear Pakam Waki, Zamun Madrasi, the Yau Pinzaha Pizan Oracle, Oda Class Karnage and the Chana Putanada, Kari Nasrullah Sib, the Damaskum Chirashi, Oda Hazrat Shir Sib, the Mubarakulas on a full Inam Mapu, Kari Nasrullah Sib. Show me here was the Lakari Hassan Jan said class the Jikamu Mashumano, Pukar Kardari Adakarida, a world position Arashtere Muhammad Anas Zuidi the Fajri Subhan, the Mulakhiru the Mahali. Dream position Muhammad Salman bin Ertibar Gul, Bajawad Agency. Dream position the Asadullah bin Fahim Jan Patehe. Show me Nazira, Lakari Hassan Jan said Paklaski. Alhamdulillah bin Rahman Gul, Rumani position Avashkiri. Dwayne position Mustafa bin Azam Khan, Bajian Lomahalini. Dream position Hamza bin Khalid Mahmoud. Nakari Asarjan said Pakyaski, Nakaiti, Chikamu Dream Ashuman of Hukar Kardagia Dakarida, Awal Muhammad Osman bin Muftar Ahmad. Osman bin Muftar Ahmad. Tari Asarjan said, Shobai Aida ki dream position Sanaullah bin Sa'id al-Rahman. Sanaullah bin Sa'id al-Rahman. Dream position Anas bin Sarfaraz Khan. Naziri, dream number class, Molana Qari Harun Sahib, awal position Arishtide Abdul Muqtadir bin Fazli Amin. Dream position Yavi Mashumi Arishtide Habiba bin Tinabidullah. Habiba bin Tinabidullah. Dream position Arishtide Midrarullah bin Muhammad Yusuf. Midrarullah bin Muhammad Yunus. Namolana Harun Sahib, Paklas Nishida Kaidi Kumashumanu position Arishtiri. Awal position ni the Muhammad Habbab bin Fazli Subhan. Muhammad Habbab bin Fazli Subhan. Dwayne position Arishtiri Abdullah bin Muhammad Sulaiman. Abdullah bin Muhammad Sulaiman. Dream position Muhammad Basit bin Muhammad Jangir. Muhammad Basit bin Muhammad Jangir. Arya Sefalam se Paklas ki Shikam Mashumano, Panazira ki position Avishtide, Urumbani Mashumde, Ahadullah bin Rizwanullah Marhum. Ahadullah bin Rizwanullah. Dwayne Mashumde, Kalimullah bin Kul Faraz. Kalimullah bin Kul Faraz, Mahalla Bachayan. Dream position Panazira ki Muhammad Ahmad bin Molana Zahurul Haq. Aida ki chikamu driyu mashumaru position Amish Tereha kar kardagiya adha kardida. Huzaifa Amin bin Sabzada Haji Eid Amin.
حذیفہ امین دویم پوزیشن محمد توفیق بن محمد اعجاز فاتحین محمد توفیق بن محمد اعجاز فاتحین دریم پوزیشن چکم معشوم اغشتری حامد اللہ بن سعید الحق حامد اللہ سعید الحق زمون چکم تحصیل ممبر دی سعید الحق سے حامد اللہ بن سعید الحق جامعہ ہدایت الاسلام تا پراتک باندی حضرت محتمیم صاحب کے طرف ناظر ساسو طول شکر گزاری با ساسو در آتک دیر اڈیر